او هغه دین نبی علیہ الصلوۃ والسلام الله یو داسې پیغمبر مونږ ته را لېږلې دی چې هغه په هر نسبت سره الله رب العزت مکمل په انسانیت باندې کامل په اخلاقو باندې برابر په پوهه باندې برابر په علمیت باندې برابر په هر نسبت باندې الله مکمل پیغمبر را لېږلې دی هغه اخلاق هغه خویونه هغه صفتونه کم چې الله رب العزت بیان کړی دی پس ټول په ټول نبی علیہ الصلوۃ والسلام کې موجود دی مستجمع د صفات کامله او منزه دی د صفاتو د نقصان نه دا د الله رب العزت تعریف دی خو سن چې د الله ذل جلال د کمال صفتونه دی چې ټول په ټول په الله کې موجود دی او د نقصان صفتونه الله رب العزت پاک دی دک شانت خپل حبیب خپل پیغمبر هم د نقصانات نه پاک کړی دی او د کمال په صفاتو باندې موصوف کړی دی خدای مګنه به شک چې بنده دی نور کل واړه صفات دی پر اختیار د الله ذل جلال په مخلوقاتو کې په انسانانو کې پرشتو کې او په انبیا کرامو کې بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د شان برابر الله څوک ندی را لېږلی نو هغه پیغمبر په هغه دین باندې مونږ ته هغه دین مونږ ته پوره پوره د نمونې په شکل ښودلی هم دی قرآن عظیم شان کې الله بیان کړی دی او نبی علیہ السلام مونږ ته ښودلی دی او الله رب العزت د نبی علیہ السلام په حق کې قرآن کې فرمایلی ولکم فی رسول الله اسوه حسنه تاسو لپاره په رسول الله صلی الله علیه وسلم کې نمونه خسته ده مطلب دا چې ستاسو د ژوند په تیرولو کې ستاسو پر نمونه په کار وه نو هغه نمونه نبی علیه الصلوۃ والسلام دی هغه نمونه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ده هغه نمونه تا له په څه کې په کار ده ستا د ژوند په هر یو موړ کې ستا دپاره نمونه ده که مثال په طور ته کاروبار کې نو د کاروبار نمونه نبی علیه السلام دی که ته عبادت کې نو عبادت بستا ال عبادت وي چې په طریقه د نبی علیہ السلام وي نو هغې کې هم زموږ دپاره نمونه نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی اخلاق به څنګه چلی نو اخلاقو کې موږ دپاره نمونه نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی بعثتو لأتمم مکارم الاخلاق نبی علیہ السلام فرمایي الله رب العزت زه د دې دپاره رالېږلی یم چې زه تاسو ته د ښایسته اخلاقو هغه دغه پورهوالی وکړم کلی اخلاق درته نمونې په شکل وښوم نو نبی علیہ السلام اخلاقو کې هم داسې مکمل تیر شوی دی چې د هغه په شان اخلاق تر قیامت پورې بنور او سپوږمۍ اسمان او ځمکه ونه ویني لکه کوم اخلاق چې الله رب العزت نبی علیہ السلام ته ورکړي وو د زنانو سره مشرانو سره بایګانو سره ماشومانو سره او د نوجوانانو سره د ټولو سره الله رب نبی علیہ السلام څنګه اخلاق د زناورو سره سره ویه کړی ده نبی علیہ السلام نمونه ده دک شانتی په مثال په طور یو سړی زمیداره کوي نو نمونه نبی علیہ الصلوۃ والسلام نمونه ده مونږ ته د هغې طریقې او دغه هم ښودلی دي یو سړی په سفر دی سفر کې د پر څه کول پکار دي څه به کوي نمونه نبی علیہ السلام دی یو سړی په خپل کور کې د خپلو بچو سره به د ده څه حقوق دي د بچو به څه خیال ساتي د ده باندې د بچو څه حق دی څه به کوي نبی علیہ السلام مونږ ته بیان کړی دي د خپلو بیبیانو سره یو سړی به کور د خپلې بیبي سره څنګه زندگی کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مونږ ته ښودلی دي میلمه چې راشي د میلمه ستا باندې څه حق دی نبی علیہ السلام مونږ ته بیان کړی دي یاره خو بس لنډه ده وی چې بیت الخلا نه والی در بیت الله پورې تبلیغ ول ملګری وای چې د وړو بولو د لوی بولو د دسماتی کولو طریقې هم مونږ ته څنګه بکینی او دس په څنګه ماته څنګه و پاسې کم خپل وړومبای مخ کې کې چې تبیت الخلا ته وردن نکېږي کم خپل ورستای کې کم وړومبای کې چې روزي سب وای چې مخ کې دن نکېږي کم دعا وکې چې را پاسې کم دعا وکې چې ود کېږي نو سب کې چې را پاسې نو سب کې چې او دست کې نه نو سب کې چې ټول په ټول ژوند را ته خودلې ټول په ټول ژوند را ته خودلې
نو زمنګا کامیابی د دنیا او د اخرت دا د نبی علی السلام پر وړ دین